په خیر راغلی او هرکله تاسو ته په کمپیوټر ورډ کې زه محمد ادریس نن به موږ دا ټوکې 20 نمبر ټیوټوریل جوړو. دې ټیوټوریل کې به موږ ډسکس کوو بریکټ پوینټ بریک اینڈ جاینټ کمانډ. راځو خپل کلاس طرف ته. نمبر پس زموږ سره راځي بریکټ پوینټ ریکټینګل رالو آر ای سی سپیس شارټ کی ده ریکټینګل هم جوړ کو. د بریکټ پوینټ شارټ کی نشته دا به مونږ کلیک کوو. چې ودې مونږ کلیک وکړو دا پوینټ به کلیک کوو دا پوینټ به دې کې موږ ته څه ښکاره بریک نه ښکاري. چې کله دا مونږ کلیک کړو نو دا ځای ځان نه بیل کړی دی او دا ځان نه بیل کړی دی به دې ځای کې دا بریک کړی دی. مثلا کو چې بل ریکټینګل ډول همداسې په خاص سګي بریک مونږ په دې نشو کولی دا د خپلې مرضۍ بریک کوي. لکه کو دا کلیک کوي نو موږ سره دا بریک کړی دی دا بیل دی او دا بیل دی. دې پسې بیا زموږ سره راځي بریک آر ای سی سپیس مې راواغست او د بریک شارټ کی د زموږ سره د کمانډ بی آر سپیس فرست پوینټ او سیکنډ پوینټ نو دا زموږ سره دی بریک کو په دې کې بریک وکړو. ریکټینګل ډالم آر ای سی سپیس کلیک سیکنډ پوینټ کلیک بی آر سپیس د بریک شارټ کی دا فرست پوینټ کلیک او سیکنډ پوینټ کلیک نو دا زموږ سره بریک شو. بیا راځي زموږ سره جاینټ کمانډ. ما یو لاین راغستی دسې دا پوینټ او دا پوینټ دا بیل دی او دا بیل دی. زه جے سپیس وام و دې سلیکشن علم رایټ کلیک کوم دا زموږ سره جاینټ شو. یا زه راځم زد سپیس ای سپیس زوم ایکسټینډ کوم دا پیج ځان ته لږ زوم اوټ کوم یو لاین داسې دی زموږ سره دا زه جاینټ کول غواړم. زه جے سپیس وام او په دې سلیکشن علم رایټ کلیک دا زموږ سره جاینټ شو. دا زموږ سره جاینټ کمانډ. په 2004 یا 5 ټوکیټ کې چې کله مونږ یوز کوو نو مونږ به داسې لاین چې کله جاینټ کوو دا ټایپ لاین مونږ به پیډټ کمانډ یوز کوو کوم ته چې مونږ پولی لاین ډیلیټ وایو. پی ای شارټ کی ده پی ای سپیس میں کلک کو یو لاین میں کلک کو کیبورڈ کی میں سپیس پریس کو جاینټ میں کلک کو په دې میں سلیکشن واغس او ډبل سپیس میں ونه دا زموږ سره غونډ جاینټ شو. موږ په دې طریقه جاینټ کوو. د کمپیوټر ورلډ د طرف نه دا زموږ سره د autocad 20 نمبر ټیوټوریل و. په نیکسټ ټیوټوریل کې به انشاءالله موږ چمپر او پیلټ ډسکس کوو.